سړی ماشی په خیر د میش پښتنه او میش خلک ټول ته د میش په پاکستان شي افسوس خبره ده چې مذهب په نوم شي مذهب خو یو داس شی دی طریقه اختیار ده چې مذهب په زون وړوي او زون پوک سپاس اوتي څوک په لوښ تاس پوخ تاس پیوخلي څوک خلکې د کتر خدای د پاره څوک نه کو خدای د پاره دی نه کو چې ماته کاسي ها چې خلک مې وویني چې روغ سړی یم تاس پېچه کې کې وزرارم نه ونسه غونډه لوند راسه ټول کسه تاس پېچه کې کې عمرې ته لوړ شي الله الله کو د خلکې مخ شي کول مین سمه په تصویر سره کو غونډ کسه یې حالانکه غونډ هره ګن بلوچه کې مدو شته د دوله په دغې ملکې شي زړه دې دنه رټ شي یمو خو زړه ډېر خراب رټ وم دغې عرف چې چې د خبره وروې د خلک وکسه او زبون بچیون چې کوم دي وړکي خلتي وړکي وړکي هغې نه مې هم ګیله نشته تربیت یې نشته دی روغ تربیت یې چې مور پلور کي بچیونې بیا چیرې نه خرابېږي هغه شي وایي انټیګریټي وي همیش ول وکسه چې کوم بار ملک ته هرسي اول په دغې فضول چارې پسې ګرځي غونډ په یوه روغه چار پسې نه ګرځي حالانکه دی کوچه د بار ملک نه ډېر خراب دي حالانکه میش ول ډېر خراب خلق دی خرابتیان اره خراب له بشته په دغې خلک شي هر څه شته هر درویغ شته هر ګپلا شته هر فراډ شته هر قسم استغفرالله زنا شته خو بس همیشه بل چې تک بتې نه سي چې زه پوک وشکارېږم ځکه چې څه ووي خدای پاک ته پره جګړه ده یا بله خبره وه خدای پاک ته پره څوک دی نه کو اصل مذهب شته نه دی اصل اسلام چیرې دی اصل د خدای پاک سیستم نشته دی د پیغمبر په خبره باندې چا غا نشته څه عمل نشته غونډه ګپلا ده او زړه دې رټ شي د انګریزون چې کوم دي که نه دا غریبون زه وایم چې دی لنډې تانګې جمعې وغوندي دی یو خپل کلچر دی دی یوه خپل طریقه کار دی ازودي دو میش غوندې پابندۍ میش خلکې غوندې پابندۍ نشته دی ورته دلته ازودي دو بار ملکې شي خو کم از کم په خلوصه دي درویغ نشته میش بل حالانکه پابندي دو خو هره لبا کېږي او دلته چې کومه دو پابندي نشته دو دلته چې کومې دي هر قسم ازودي شته دو خو داسې داسې خلکو ووینې چې څوک چاته کسي نه پروا نه کو چې دا جمعې څه قسمه وغوسي څوک څه قسم ګرځي څوک څه شی کو هر سړی خپل زون ته لګیا دی او د میش خلک نه ډېر پوک خلق دی ډېر سپا خلق دی نه چاته ضرر رسوي نه چا سره زیوتای کو نه دې څوک تنګوي نه دې په غلطه مجبوروي نه دې لکه چې ته چې سیخ وې سیخ سړی وې بیا د عزت هم وي او هغې نه علاوه چې روغ سړی وې بیا د څوک په زوره نه خروپوي دلته میش په ملک شی دی خو په زوره تبه کوي په زوره دې خروپوي ته دا ډېر روغ سړی وې په کرپشن دې هم راړوي په زنا دې هم راړوي په ډرګز دې هم راړوي په زوره دې راړوي او میش بل کو چې میش روغ خلک یي میش کلچر دی میش غا دی کوم رز چې توس کله خپل دغه غلطۍ هم ومنئ که نه هغې رزو هم په توس غوندې الله پاک ډېر فضل وکړو میش پله وړکي وړکې سره چې کومې لبې کېږي په زوره کېږي ډېر وړکي وړکي خو میش پله پیډوفیل کې بهته وایي څه بهته وي په توس میش په ژبه شي بچه بازي هم په خیال بهته وایي اډه رد واستغفر الله دغه پسار خو کومې لوت ته بکړای وای دغه پسار ته بکړای وو او
مش په علاقې شه اوس نږدې چې کوم وړیکی ژوند کوي ځوان ژوند کوي چې کوم انا هغې هغې پروا نه وه خو بل سړی چې کوم واپس خلوص وم بیا مړ هکو په زوره د خرپوي داسې څوک د چا په کار کور شه چار نه شي کړلی نه څوک ښځه دفتر ته پرېښوای شي خپلې خوان یمان یې خو دفترې ته نه پرېږدی توس وایي چې دغه کلچر دی او دا اسلام دی حالانکه اسلام شه ډېرې خبرې دي چې زه سوره د اسلام سټډي کوم کنه ځکه چې موږ دپاره ډېر په اسلام سټډي شي موږ ته ډېر زیوته غادو ډېر فیسینېټینګ خبره ده ځکه چې دمره خلک چې زه وینو لکه کیم د رولز دي ریګولیشنز دي دا موږ دپاره زه وایم چې زه دا نور پته ولګوم نوره پته ولګوم چې دا ویلې داسې اسلام ته چې وکسم مسلمان ته چې وکسم زه وایم چې دا ویلې داسته اسلام داسته که دا مسلمان داسته خو اسلام داس نه دی مسلمان غلط دی او دا توس چې کوم اسلام خبرې کوي هغه کوي دا خو بیا خو اسلام بدناموي اصل شی چې اسلام رښتیا نه داس وایي خو داس دی نه خو خبره داستو چې ښځې چې کومې دي تنګوي یې سړی یې تنګوي یا دفترې ته نه شي تللی اسکولې ته نه شي تللی ټیچر یو میوزیک ټیچر میژو پلور چاته میوزیک ته نه پرېښولي چې میوزیک چا نه زده کړل حالانکې موږ ډېر شوق دی چې موږ میوزیک زده وایي هغه مې خو چا نه د میوزیک نه شي زده کولی ځکه چې دوه درې خو موالي دي سره صحیح خلک نه وي سبق نه ته وایي بل غلط طرف ته سوچی نه وي غونډې مش خو خدای مش خو الله پاک الحمدلله یو الحمدلله داسې مور پلور یو کړی چې داسې تربیت مو کړی دی چې سړی د مخ ته وایي چې غلطه خبره کړه دا خو خبره داستو چې خپلې خواندې چې کومې دي هغه داسې بولډ سره وایي خپلې خواندې خپلې بچۍ داسې بولډ سره وایي چې څوک حرکت نه کوي حرکت نه شي ورکړلی او دا ما وی چې کنه چې غادو خوان دی خرو بیا خو د توس خوان دی خرو پدی چې دا وی چې چې شزه مخ بیا خو د شزه مخ خرو پدی چې دا خبره کوي شزه مون دی خرو په معاشره شه د سړی خرو پتی خپل زمونی نه هټی کوي چې توس ته بل چې شزه ته په دروازه شنه دارای پر اورډ نه دارای په میسج شه د بلیک میلینګ خبره ډیر دی او خپل بچای د معاشره شي کوم حالت تیغ نه خبروي ها او اغ نه علاوه تم دا خبروي او د اغ ډیلینګ طریقه ور وشای بجای تو هغه په پتیاره شه سوتای او د ارتش نه بچکوي چې کور شه باندې بس دا د بچکول طریقه اندو صابونه تو سمړه شي غاشه بیا غریب وسوري وي ګری وي بیا بیا چې سړی ته ورسي بیا په دغه نه پېژي بیا وایي چې بیا یو دوه بالیوډ فلمونه کتلي بیا کو چې کېدای شي که چېرې پرنسر ته میلاو شو دا خو ټول دلګون دي څه ته ووایم اوس صفه خبره ده خپله انټیګریټي پسې جوړوي خپله انټیګریټي پسې جوړوي چې ښځې چې کومې وي چې توس خوندې وي چې په زون اعتبور ستي توس بچایي چې په زون اعتبور ستي چې زه د زون دپاره کافي یم ایجوکیشن ورکوي سکلز ورکوي سپورټس ته اچوي نه سکل دی چې دی خود اعتمادی وي خود مختاری وي چې دی چاته وي سوره نه وي مش پله ډېرې داسې ښځې په د دماکې شه وش دماکې مش خو داسې حالات هم تېر شول چې پاشه ډېر سړي مړه شول او داسې ښځې کورې شه پوتې شولې غریبې چې نه سکل و نه ایجوکیشن و بیا چې بار وتلې بیا چا په کورې شه چاخړلې بیا او چا په هر قسمه لبه به سره وشي غریبې او دا او ګرام څوک شي ښځه غریبه ګرام شي دغه توس خوان یمان دی ګرام شي او ډېر خل سړی داسې دي چې خپل خوان یمان دی نه خبر نه دی را لبه سره کیږي دا ذهن شه وسوتای او دا شه د خپل خوان یمان یما ګرام وای دا خپل خوان یمان دی غریب داسې حرکت وسره وشي چې ضروري نه چې تو خوان یمان دی دا غوړي چې داسې وشي زبردستی وشي مش په غشه او اده شرم ته ویلای نشي دا اوی چې مړوي او مو بل څه کوم مړوي د او بل د مړولې طریقې ما کوي دا ګناه ده استغفر الله تاسې حالات شه د یو خو خپل خوان یې باندې ته تسلۍ ورکوي هغې سره ښه رویه کوي هغې ته هغې ښه ټرینینګ کوي ښه بولډ یې جوړوي ښه چې بولډ وي او هر تشنه واقفې وي
اوس غلطی چرته وشي چې دای د غریب وی سورې وی دای پدانه پیژ کې دای شي دا شو سړای وی کې دای شي دا شو سړای وی پدخ شي کې دای کې دای شي شه حالانکه دتا شته سړی نه پته دبر نه لګي نه کا ورنه ته د مور پلارته د دمر پته نه لګي خو شزه چې کیم انستینکټ وی کنه چټی هیڅ اډر تیز وی دا سو اشزه ته لره نه پته ولا کې دا سړای سکه مسړای دی حالانکه ورور ته د پلور ته او یې ماړه دا ش سړای دی او خو خور ته خور مور د کوچ نه دا ش سړای به د هغه یقین سوتای هغه خبره مانه هغه د چټی هیڅ نه هغه ته داسې حرکت نه پته ولاږي هغه یقین سوتای او د هغه تم کوله طریقه دا نه ته چې تاسو یې په کورې باندې کوي هغه سره فل سپورټ ورکوي و سره دارای او دفتر ته هم سره صحیح غاته به سره صحیح فل سپورټ ورکوي چې خپل نکري صحیح طریقے سره سي او خور سپورټ کوي همیشه او لیر سپورټ کوي شزا سپورټ کوي مور سپورټ کوي او خپل ها غلط حرکت نه بچ ستې داس نه چې خپل هر هغه غلط حرکت نه کړي بل چا خوان دی مان یې سره او ته کې چې د تو خور مور او لیر بچ وي داس کې دای نشي دا د الله پاک داسې یو اصول دی کنه چې جیسا کروګې وسا بھروګې هغه سو د سره کیږي ځکه اخپل زنینا ہر ٹک کئی ایمی ساڑی خاروپ تی شزین دی خاروپ پی او دا سے ساڑی ہاں دی چا شزا ویتا مندی جینا بے شزے بدنام آوی ایخ پاس غلط خبرے کو جلسی نا خبرے کو نورا واجے وی حالانکہ ساڑی پا ہر سکو اسلام شر ڈرگز ہاں مانے دی دی ڈرگز ہاں کو سترگے ساڑی تا ہاں ویلی دی چا سترگے ٹیٹے لارا ایمی شزے سورا محاذب تاریخ گرزی ډېرې محاذبه طریقې سره ګرځي او د بل د ایکسټریم کنزرویټیونیس چې کوم دی که نه دا د ان نیچرل دی د سره انسان چې کوم دی په زون چې په داسې لکه ایکسټریم لکه یو خو ماډریټ طریقې سره وي که نه هر سړی دفتر ته سي ښځې سړی پروا دم را نه کو خپل بس دفتر ته سي جابس کو ریسپیکټ وي یو وخت ته ریدیږي چې کله پاکستان ازود شوی وای اختم شش شوی او وړی کی وشتون ها ویش فیشن و که ها شکلی خوشې محاسبه شزه و غنده ډیر خوشاله ای ټیم واغه دا نو او ډیر تو هغه ډرامې ها وخت اختم ولې چې دای داسې بولډ او سترونګ کریکټرز وی هغه وخت ولګسا اوس شوی حالانکه هغه په نسبت ویک کریکټرز ورکوي په ډرامې شه ها وخت او هغه نه لوا سړیونه مینټالټی هبل قسمه کریکټ لکه هغه شای نشته زړه د خرپی شي زنه داس قسمه حالت دی حالانکه ټیم مو تیر شو 70 سال تیر شو اوس په چارو کې میجو مورلی یا شوای اتکس مو ډیر وای خو حالانکه خبره دادو بیا چې میش په ایجوکیشن شي میش په مذهب شي حالانکه مین شای دی اتکس خپل بیهیویر باندې چې میش خلک خپل عادتینه ټیک کو چې کښنه او سرنګې چې ګیژ او سرنګې سالو مو سرنګې کې په سرنګې او سه سرنګې ورسه هر تشي آداب هغه ته میش پرایورټی نه ورکوي د هر تشي آداب چې درسي معاشره شي ښځې ته سړي ته بیا هغه ایجوکیشن سره رسي او چې پراپر ایجوکیشن دته ملاویږي په کور شي تربیت دته ملاویږي بیا نه ښځه خروپه دونه سړی خروپ دی خو همیږ دغه ایجوکیشن سیستم شي نشته دغه آداب نشته همیږ وزیر اعظم نه ونسه د ټول منسټرو هم دغه ویي چې مورل غه آداب وغیره شاینه همیږ نه مني دغه تو سو ویلي وي دا غلطه خبره ده دا یو جاهل سړی خبره کو دغه یو امیش خلک ته دا پچار دو چې خپل عوام ته پچار دو چې زون ها ادب مهذب کی بیا الله پاک په دې فاز لار له سره وکی او خپل خوان دی چې کی مې دی دانا چې خپل خوان دی خلی بچ ته او ته کې چې هغه حرکت نه دبل چا خوان یې مانی سره کې دا ټیک نه دو هغه ها خوان اده ها چا خور مور دو هغه ها عزت کوي په دروډه شه ما درې په دروځه شه ما درې په افیس مو ته دې مو داسې د سړیونه غوندې وخت تیر دی په دغه ملک شي خو داسې ابزرویشن مې کړی دی د یوه یوه شي چې دا داسې حالات مې لیدلي دي بچۍ مې لیدلي دي داسې اوړکي مې لیدلي دي چې ادب نشته پشه امو خو خپل داسې سترونګ کریکټر غوندې سړیونه غوندې ګرځېدل ځکه نه مو پروا کړله او بل داسې چې مو خپل داسې ګیټ اپ ستلی دی چې څوک پروا نه کو اړیا نه کو خو اکثر مو جلقی معنی کولی ہوں داسې غنا چې ډېر جلقی غریب پښې خطو کیږي او الله فضل دی چې څرنګه میشته مور پلور تربیت ورته هغه نالج مو کوشش کو چې دی ته هم ور ټرانسفر کړو
چې دای هم بچي خو خبره دادو چې بچای چې کې مې دي بچیون هو داسې ځان کېون جلقې دوړ داسې دي چې وسم ټینېج تا ورا سیستر شي بیا غاوی کنه هغه د پرا تعلیم یو داسې شایدې یو پراپر مهذب معاشره آداب اتکس چې هغه سره بیا دی یو سیستم سره سی دی پزن شي خو چې کریکټر یې بیلډ نه کې وړي کولی نه بیا خاطر کیږي او موږ میجورټي خلک چې کېم دي په خاطر روان دي وان ملک تقریبا یو کا سره ته ویلو چې هغه اسلام ولا خبره دوی چې څنګه سره وایي څنګه لوس وایي ته مې چې خبره خدا دو خو بیا د چا لوس هنه وي پوته او چا سار هنه وي پوته پاکستان شه ځکه خاص کر سړیو نو ځکه چې پارې لې بشه مولا وستا یار سړی ځکه ته وایم چې دا دین مذهب خبره چې کې مې دي د توس خاتو کې ځای هم پداوندې څوک تاسو پته چې کو څوک جیره ته پرېږدې څوک سکار دره دې ته پرسکار ته اوچا وي تکو چې زم اوس مې خدای او پېژندو دا خبره نه وي جمعې خو چې کې مې دي هغه جمعې سره د ایمون تعلق نشته دی تعلق ته ایمون د انسان دی کریکټر سره دی او کریکټر چې کېم دی په یوه ورځ ښه نه وي په دوه ورځې نه وي مسلسل په زندګي بر راون وي ډېر وخت پر راون وي سړي سړي چې کوم عمل دی هغه ټایم سره پته لګي چې دا د کوم لیول کیلیبر سړی دی ځکه ته وایم چې تاسو ځنونه ویشور کوئ عقل سره چار وخلئ ابزرویشن کوئ امیج ایجوکیشن سسټم خو تاسو دانه وښایي چې تاسو چې کوم دی تھینکینګ طریقه نه ته وښایي ایجوکیشن خو اصل مقصد دی چې سوچو څرنګه کې دا نه ته وښایي ځکه تاسو ته په چار دو چې ځنونه خپل سیلف ایجوکیټډ خپل کوشش کوئ چې ځونه ایجوکیټ کوئ دغه یوټیوب باندې دغه هغه مش په ملک شه حالانکه دغه غلط پورن چې کوم دی هغه ډېر کوته شي دا مش یوه سروې کتله رپورټ پر وغلی وو چې ټوله شي زیوت په دغه ملک شه کېږي کوته شي بیا دغه نه تاسو اندازه لګوئ چې تاسو اسلام خبرې کوئ تاسو ته مذهب خبرې کوئ تاسو ته کلچر خبرې کوئ او ټول کلچر مذهب او غم او ښځو ته رخصتی وي حالانکه ډېره سپار وغه ښځې وي په جنګ شي که سپورټس هم کوو هغه کو هغه پروایه نه وي د سړیو نه خپل لمینځ اوداس هم کوو هغه هغه کو خپل سپورټس کو خپل ډاکټرې وي پایلټې وي ډېره روغه شه غوا دي خو دا نه وي چې غا دو خو سړي اصل شی خپل شی غلا وي بیا بل چا ته غال وي ادا وي چې خود چور وي چې چور چور مچای شور والا خبره دو کنه چې خپل غلا وي بیا بل چا ته غال وي حالانکه داس خبره نه وي په چار او بل دا چې دا هر څوک بنا دي چې چا پسې هیڅ خبره هم دوی اسلام شي اصل شی که سوچ وکړي کنه سړی خبره هم نشي کولی ځکه چې یو صحیح خبره کې او یو ژغې ژنه او که داس خالي خبره روغله بیا زمین چې تم غون ملک و ټیک شي چې خالي خال خبره هم بند کی خاموشي اختیار کو اختراو ډېر ملک ټیک شي ځکه چې مش خلکو بله چار نشته یو بل پسې خبرې کو او داسې خبرې کو چې لوس پشې نه وي سار پشې نه وي بس خالي پلاو وي چا ته څه پته نه وي تشي او دا سخت ګناه دی غون ملک په ګناه شي څېړ دی اوس خبره داس دو چې ځونینه ټیک کوي بل چا تک بته مانسئ سبقې ته ولګوي ځونینه ټیک کوئ ټول سوچ په ځون ولګوئ غون سوچ تاسو په قیامت پر ورځ ځم تاسو جو به زه نه ورکوم او نه به بل ورکوي ځونینه خالي سیخ کوي هر سړی زه خپل ورکوم بل سړی بل خپل جو ورکوي هر سړی خپل قبر دی بل چا قبر ته نسي ٹھیک شو ځونینه ټیک کوي بیا چې یو ریزون ټیک کې بیا تو د عمل نه بل سړی هم انسپایر کېدای شي هغه بیا تو نه پښتنه هکو چې دا کنه بیا تو سره انټرسټډ وي تو سره خبرې کو تو سره هغه کو تو غوندې جوړېدل غوړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم وو هغه هم په عمل وندې دا عمل چې کوم وي صادق امین داس خالي لکه بیا نه وو ور چې چا به ته لیکلی وي چې ته صادق امین یې دای و اصل شه دا عمل داسې وي چې هغه لکه خلکې د ټایم سره ویر کوم چې دا صادق امین دی داسې څه نه وو چې چا داسې سرټیفیکیټ ویر کوم چې ته با صادق امین یې ٹھیک شو دا داسې دا ټایم سره د خلکې عمل د تو عمل چې کسي او عمل داس نه نن کله خو عمل غون دنیا دې چې کوم عمل کسي پاون دی اخو ټول کیمرا دو کله ته وی چې غا دو زیرو نه هیرو دیتا هیرو جوړ کی د نیو پرواو نه کوي د خدای په نظر شه چې تاسو ټیک وای د نیو په نظر شه خو روح خلک هم داسې بدنام داسې خراب کی د نیو پرواو نه کوي د نیو د پرمال مینس کوي ما حج کوي ما عمره کوي ما تاسپینه سي ما ژیره پرېږدئ
کلین شیو کا ستیجے کا پین شرٹ اگون دے کا سپورٹس کے وہ چاہتا ضرر ما رسا ہوئی چاہ پسے خبرہ ما کئی چاہ نا غلا ما کئی کرپشن شہی ساما جوڑے جائی اچا حق ما وائی المین زفداس کئی دے اللہ پاک نر چی ڈارے جہاں تو پا ذہن شودا خبر آوی چاہ آیا دزا چی دا عمال کن چی دغنو میں اللہ پاک خوشول بھی او کا خپا ہو بھی و باقی چی کی ما دو ہر خبر شے پا اللہ شکر ادا اللہ پا غاوندے اللہ پا فاضل وندے شکر ادا کوئی دا سے ہر مو پا دا یقین دا چی زندگی شے مش تشای ہر سی ادا اللہ پاک طرف ہر سی چی تشای ہوی ادا اللہ پاک طرف ہوی زا سپورٹس تا رغلالا متا پتا نوا اللہ پاک متا وڑی کولی نا یو سکل رکڑای مو وڑی کولی نا دا زمین جا دا ڈیسٹینی بھی اللہ پاک تے دا سے طریقے سے لائے یوسف علیہ السلام مو وڑی کولی نا ڈیسٹینی وا حالانکہ کیتا ہے اوچو مو کینا پا بل چار چک کن بیا یو وڑ غاتا ہے یو وڑ ایجپتا ہے یو وڑ دا ڈیسٹینی بھی اے مو وڑی کولی نا روح جان بدل شو مو جمعے بدلے کرلے مو وشتون بدل شو دا سپورٹس تا ویرو چھ دلو قدرتی ویرو چھ دلو اچانک ویرو چھ دلو بالکل ایکسیڈنٹل ویرو چھ دلو اللہ پاک تیغے او یو بارہ سال عمر شے مو داسے فوکس چھے بارہ بارہ گین سوری نو نو دس دس گھنٹے دا ٹریننگ کو پیوہ کوٹ شے مسلسل بشی لگیا حالانکہ اس چیز سوچ پکا چاہ مکڑی سرانگی دی زکا چیز اس یو گھنٹہ ہم سولو ہیٹنگ نہ شکلائے سڑائی دیوانی جی او یو بارہ سال اڑ کے کیجیے مت اللہ پاک مت آگے وقت ہے دا غار اکڑا ہوں زکا تو یہ چھ سکھ جج کا وہی ماں پر زندگی سے مش چکیم ار انسان دا خدائی پاک سے مقصد پر پی دکڑائی دائی ار سڑی وہ ڈیسٹینی دو ام پر زندگی سے کم واقعات یا دے اللہ پاک طرف آ کیجی ہر چا پر زندگی سے کیجی باقی چکیم ادو کم دے مج دس شائن دی چھ دے مج امش پلوس شدا سے شائنا لکھا چاہتا ضرر ورسا ہوں غا ورسا ہوں آ خدائی پاک مجھ نہ کو خدائی پاک خوبی چھ تو دا سے ما کئی زکا یہی چھ پا اسلام شے چھ کیم سڑائی دے پیو یو اللہ یقین سوتی پیو اللہ او ایغ نہ بادا چاہتا یو خو چاہتا ضرر نہ رسا بھی نہ پا ایکشن شے نہ پا الفاظ شے لکھا چھ خبر وال ٹکی چھ کیم بھی چا پسے خبر کرل دے اگر سخت گناہ دے او چا پسے اچا تا تکلیف رسا والا اس قسم تکلیف زکا زونی نہ ٹک کئی بل چاہتا ما ہوش ہے چاہتا بل چاہتا جانتی نہ ما ہوش ہے جانت اخپل جانت غامی نہ ہوئے اخپل دوزاخ غامی نہ ہوئے پا دا دنیا مو دوزاخ خاندو آلریڈی خدای پاک دا کارما چاہے دیوی تا بیئی کنی دا غام ہندوون دغه کارما وتا وی دغه چې سکه به هغه در من درسي اصل شی خبره ده دو چې دوزخ جنت شته دي خو خبره ده ستو چې ا دې دغه د نیو نشوري شي الریډي چې کین سړی روح حرکتینه کو شی خبره کو ش سړی وی بیا الله پاک په غوند قدرتې ډیر فضل وی ا دې هر بلونه خدای پاک بچ کوي دا مولی دلی دی او مکتلی دی الله پاک مو پس پل استر گلی دلی دی روخ سڑائی خدای پاک پیجانی نیت نا پیجانی ایک چا نیت ساپاوی روخ سڑائی وی ساپاوی نا نا خدای پاک چیرے نا غاقا وی اتا خدای پاک مخمخ داس شکاری جی چشتا او چا کیم پا دل غلط پلتی شے فضول چارے شگوتے وی ایغی زندگی چانا سا پڑو خوری سوکی جیل تاکو سوکی وشکا بھی پکور شے سوک نہ پرش دی روزانہ بے عزتی خوری چپ تو اندے دا سے حالات بھی پوئی شا چتو شسا غلطی اشتا دی دے خدا سپڑ دے خدای پاک طرف دے اوکھڑا خبر دے اوکھڑا بار دے ہپ چانا اوکھڑا دے خدای پاک طرف نہ اوکھڑا بلچا دن دے نو اوکھڑا کا جھیلتا اوچے دے او دا نیم دا سے حالات وچ اوچے جے خدای پاک پاش ایسا حکمت ہوی زکا چھے یوسف علیہ السلام ہوں خدای پاک جیل تا چاولا ہوں حالانکہ دا قصور نہ ہوں کہ تو قصور وی او تا جیل تا اوچے جے بیا ہو پوشا چھے تو غلطی دو ہو کہ تو قصور نہ وی او تا جیل تا اوچے جے پتا شوے حکمت بھی دے اللہ پاک حکمتی نہ کسی آتا سوچ کئی خدای پاک طرفا سو حکمت بھی خو سوچ ہمیشہ دسے کئی
دا ما کوي چې په دا دنیا زندگی شپوته شي چې زه به بدلاو خولم، زه جیل ته وچېدلم، غوسه وکړې او سخت په غوسه شي ګرځې چې زه غوسه کړم، تو نه هغه خدای پاک چې کومه انرژي وي هغه ډسکنیکټ شي دغه ټوله نیګیټیویټي سره. حکمتې ته سوچ کوي الله پاک هر سیکنډ سره تو ته یو میسج رالږي، ایتو په عمل شي، ایتو په چارې شي، څوک تو ته روشي څه خبره وکړي، همیشه په یخ شه د خدای پاک میسج زونته غوړئ. الله پامان.